In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 5, Lesson 7 and 8, Part 2. You can open your books on page 74. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ سئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه پنځم څپرکی وام او اتم لوست دی، دویمه برخه، او تاسو به د خپلو کتابونو 4 او یومه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو د تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, in the previous lesson we have studied one section revision. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کوم یوه برخه ولوستل، هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه. د تکرار په برخه کې موږ ته کلمې راکړل شوي وي، د کلمو مترادفه معنا به باید پیدا کول. داسې تاسو کولی شئ د کلمو مترادفې معناګانې زده کړئ تر څو هغه اصلي کلمه مو هېرېږي. نو د هغې کلمې د افادې لپاره باید تاسې نورې کلمې هم ولرئ تر څو خپل هدف او مقصد مو چې په ذهن کې دی په اسانه توګه یې وکولی شئ نور ته یې انتقال کړئ. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. او په دې برخه کې موږ ګران زده کوونکو کورنۍ دنده هم درلوده چې هغه د پاست پرفیکټ ټینس لپاره یا تېرې کاملې زمانې لپاره جملې وي چې تاسو به شپږ جملې لیکئ. نو هیله ده چې ټولو کورنۍ دنده ترسره کړي وي. نو دا امي جان ډېرې ښه لیکلي دي دا جملې. نو اماده یې کړئ درس په وروستیو شیبو کې ګورو. My dear students, let's come to the main subject of our today's lesson. ګران زده کوونکو راځئ چې د نن ورځې د درس هغه اصلي موضوع ته ورشو. In today's lesson, we are going to study one section revision. د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو، هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه ده. نو اوس ګران زده کوونکو تاسو چمتو شئ چې د ریویژن یا تکرار په برخه کې موږ څه لولو. Before we start the main subject of our today's lesson, pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. مخکې له دې چې د نن ورځې درس اصلي موضوع پیل کړو، ښه به وي تاسو قلم کتابچه اماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ، او داسې که تاسې د درس په جریان کې له کومې ستونزې سره مخامخ کیږئ نو یا پوښتنې درته پیدا کیږي نو درسره ویې لیکئ. د درس چې کله ختم شو نو د درس په پای کې پوښتلی شي. Dear students, revision. ښه ګران زده کوونکو راځئ ورشو د ریویژن یا تکرار برخې ته. Section B. Read the passage silently. دغه متن وای تاسې په چوپه خوله ولولئ. Agriculture of Afghanistan. د افغانستان کرهنه یا د افغانستان کرنه. The main source of income in our country is agriculture. د عایداتو اصلي منبع په افغانستان کې کرنه ده. During its good raining years, Afghanistan used to produce enough food and food products for the people as well as to create a surplus for exports. But due to continual drought in the country, agriculture production has been affected badly. افغانستان د خپل باراني کلونو په جریان کې خوراکي توکي او خوراکي محصولاتو په کافي اندازه خلکو ته تولیدول. یعنی افغانستان چې کله به په دې افغانستان کې باران کېده نو دلته به زیات افغانستان دغه ځمکو دومره حاصلخیزه وي چې دا خوراکي توکي به خلکو ته په کافي اندازه څه کول تولیدول او اضافي محصولات به یې صادرول. کوم محصولات به چې اضافه سول خلکو نه به اضافه و هغه به بل هیواد ته صادرول. او دوامداره وچکالۍ له امله کرهنیز تولیدات دغه تولیداتو زیان ولید. کله چې تولیدات هغه سو نو هلته زیات افغانستان کې دغه وچکالۍ چې رامنځته سوې نو تولیداتو یې زیان ورسول. The major food crops produced
are corn, rice, barley, wheat, vegetables, fruits and nuts. ډیر خوراکي تولیدات لکه غلې، وریجې، جوار، غنم، سابه، میوې او مغزیات دي. دغه تولیدات چې په افغانستان کې تولیدیږي. In Afghanistan, industry is also based on agriculture and pastoral farming. The major industrial crops are cotton, tobacco, mother, castor beans and sugar beets. صنعت په افغانستان کې پر کرهنې او مالدارۍ ولاړ دی. یعنی زیات دوه برخې دي چې یو کرهنه کوي او زیات خلک مالونه څاروي ساتي او دغه ژوند څه اړتیاوې چې دي په همدغو یې پوره کوي. د صنعتي محصولاتو زیاته برخه چې ده لکه مالوچ، تنباکو، روناس، یو بوټی دی، باقلي او لبلبو دي. ګران زده کوونکو دغه برخه مو ولوسته چې د افغانستان کې زیات هغه زراعت په څه باندې ولاړ دی، هغه په کرهنې او مالدارۍ باندې ولاړ دی او محصولات یې چې دي هغه لکه مالوچ دي، تنباکو ده، روناس یو ډول بوټی دی، باقلي او لبلبو دي. نو دغه څه دي چې په افغانستان کې دا کرل کیږي. Traditionally, as much as 85% of the population drew their livelihood from a rural economy, mostly a farmers. په دودیز ډول په سلو کې 85% خلکو خپل ورځنی ژوند د بزګرۍ په توګه د کلیوالي اقتصاد څخه پر مخ بیوه. نو ګران زده کوونکو په ادامه کې وایي the main part of business and transportation in country also related to agriculture and transport of agricultural materials. د سوداګرۍ او لیږ رالیږ ډیره برخه په هیواد کې په کرهنې او د کرهنې د لیږ رالیږ په موادو پورې اړه لري. یعنی کوم څومره مواد دلته په افغانستان کې دا تولیدیږي د دې لیږ رالیږ چې دی دا د کرهنې په برخه کې دا ټول په هغو موادو پورې تړلی دی چې دا د لیږ رالیږ دي. نو راځئ پاتې برخې ته ورځو. Therefore, the development of Afghan economy is related to proper use of agricultural resources, and for a long time the majority of residents of the country can secure their lives by production of agriculture. نو د افغانستان اقتصاد پرمختیا له کرنیزو منابعو څخه په سمې کار اخیستنې پورې اړه لري. د اوږدې مودې لپاره د هیواد اکثریت اوسیدونکي د کښت او کرنې له لارې د خپل ژوند مصارف پوره کوي. یعنی که موږ غواړو چې افغانستان کې دغه اقتصاد مو پرمختګ وکړي، څنګه کولی شو له دغه کرنیزو منابعو څخه په سمه توګه کار واخلو، د اوږدې مودې لپاره څنګه باید او زیاتو خلک چې دغه مصارف له همدغه لارې د خپل ژوند هغه څه مصارف چې دي هغه ټول کرهنې له لارې څخه پوره کوي. نو هغه څه دي چې دوی ته Animal husbandry produces meat and dairy products for local consumptions. Skins, especially those of the famous caracal and wool, both for exports and for domestic carpet weaving, are also important products. د حیواناتو ساتنه د محلي مصرف لپاره غوښه او لبني محصولات تولیدوي. د حیواناتو څرمنې په ځانګړې توګه مشهور قرقل وړۍ چې د صادراتو او قالینو ګنډلو لپاره دي له مهم محصولاتو څخه شمیرل کیږي. Livestock includes sheep, cattle, goats, donkeys, horses, camels, buffalo, and mules. About 2/3 of the annual milk production is from cows, the rest from sheep and goats. په اهلي حیواناتو کې وری، غوا، وزه، مرکب او همداسې آس، اوښ، میښه او کچر شاملیږي.
په کال کې د تولیدي شیدو 2/3 برخه له غواګانو او پاتې برخه له میږو او وزو څخه لاسته راځي. یعنې تاسو دلته پوه شوئ چې څومره شیدې دلته له د غواګانو څخه خلک لاسته راوړي او څومره شیدې دوی له د میږو او وزو څخه لاسته راوړي. نو دغه وطني چینی محصولات دي چې خلک ترې استفاده کوي. Unfortunately, a drought in 2000 killed some 4/5 of the livestock in southern Afghanistan and crippled the remaining food production. د مرغه په 2000 کال کې وچکالۍ د افغانستان په سویل کې شاوخوا 4/5 برخه یا 4/5 برخه کورني څاروي له منځه یوړل او پاتې خوراکي مواد تولید هم په ټپه ودرول. نو همداسې تاسو ګورئ چې 2000 کال کې هلته وچکالي رامنځته شوه په افغانستان کې او دغه وچکالي دې لامل شوه چې زیات څاروي له منځه لاړ شي او هغه د خوراکي موادو کوم تولید چې دا هم په ټپه ودرېږي او داسې پرمختګ ونه کړي. Forests cover about 3% of the total land area and are found mainly in the eastern part of the country and on the southern slopes of the Hindukush. ځنګلونه شاوخوا 3% کې د ځمکې ټول مساحت له پوښښ لاندې راولي. عمدتاً د هېواد ختیځه برخې او د هندوکش په غره په سویلي لمنو کې شته. یعنې هدف دا دی چې دا ځنګلونه دلته شته او په برخو کې موجود دي. همداسې وایي woodlands in the east consist mainly of conifer, providing timber for the building industry as well as some wilderness for exports. ختیځ ځنګلونه له مخروطي ونو څخه تشکیل شوي دي. د ساختماني صنعت لپاره لرګي او یوه اندازه مغزیات د صادرات لپاره چمتو کوي. یعنې دا داسې چې هلته دغه ځنګلونه چې د ونو څخه تشکیل شوي دغه ونې راخلي او خلک په ساختماني کارونو کې ترې ګټه اخلي. همداسې دا مغزیات دي لکه جنغوزه او داسې د نورو هېوادونو ته صادریږي. Other trees, especially oaks, are used as a fuel. Pistachio trees are growing in the north of Hindukush and the nuts of which are a traditional export. له نورو ونو په ځانګړې توګه د څړۍ له ونې څخه د سوځولو لپاره استفاده کیږي یا استفاده کوي د خلک. د پستې ونې د هندوکش په شمال کې وده کوي او صادرات یې په دودیز ډول دي. یعنې تاسې لکه څنګه چې پوهیږئ زیات د څړۍ له ونې خلک دغه څړۍ ونه سوځوي او داسې پخلی پرې ترسره کوي، کورونه پرې ګرموي او دغه پستې چې دي دا په افغانستان کې چې هغه د هندوکش په شمالي برخه کې دي ونې موجودې دي. دو صادرات په دودیز ډول کېږي او نور هېوادونو ته او صادریږي او په افغانستان کې خپله هم همدا مصرفیږي او همداسې خلک ترې استفاده کوي. نو ګران زده کوونکو تاسو پوه شوئ چې نن ورځ مو یو متن د څه په اړه ولوسته، د افغانستان د کرنې په اړه چې د عایداتو هغه اصلي منبع د خلکو څه ده او خلک کوم خوراکي تولیدات او محصولات په دغه برخه کې ترلاسه کوي. نو همداسې په نورو مهمو ټکو هم وغږېدو چې په دودیز ډول زیات هغه زراعت یا کرنه ترسره کیږي او خلک هغه ژوند چې دی د ژوند چارې چې دي دا له کلیوالي اقتصاد څخه دوی پر مخ بیایي. همداسې مو د افغانستان د کرهنې په اړه ولوستل که تاسو غواړئ چې افغانستان کرهنې په برخه کې سمه ګټه ترې پورته کړي له دغې برخې، نو تاسو باید له منابعو نه په سمه توګه استفاده وکړئ. نو داسې نور مهم ټکي هم ولوستل چې د حیواناتو غوښه وه، هلته شیدې وې چې دا زیاتره له غواګانو څخه لاسته راځي او له وزو میږو څخه لاسته راځي. د
مختلف حیوانات چې دي یا څاروي چې دا په افغانستان کې خلک ساتي او د ژوند چارې د ژوند هغه څه اړتیاوې چې وي د همدغو څارویو لارې دوی پوره کوي، ځکه دا څاروي دوی خرڅوي، همداسې هغه کوم مصرفونه چې وي د ژوندنۍ هغه ټول همدغو لارې پوره کوي. نو همداسې مو ځنګلونه ولس په افغانستان کې زیات ځنګلونه په ختیځه برخه کې دي او دا ختیځه برخه کې افغانستان ځنګلونه لري، خلک دغه لرګیو څخه استفاده کوي او کوم مغزیات چې لکه پسته ده هلته جنغوزي دي دا په غیر مستقیم ډول چې دي یا په غیر مسلکي ډول دا صادریږي نورو هیوادونو ته. نو اوس خوشبختانه دې لپاره کار شوی دی چې دا صادرات باید داسې په منظمه توګه او په مسلکي توګه باید ترسره شي. نو ګران زده کوونکو دا متن خو مو ولوست. اوس که چمتو یې آماده یې راځئ چې د نن ورځې درس لنډیز ته ورسو. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson we have studied one section, revision. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې ما برخه ولوست، هغه هم د ریویژن برخه. د ریویژن په برخه کې اګریکلچر اف افغانستان د افغانستان د کرنې په اړه وغږېدو چې افغانستان کرهنه په څه ډول دودیز ډول ترسره کیږي او زیات خلک چې دي په دې برخه کې دوی هلته دغه مختلفې دانې یا غنم وي، وریژې وي، دا کري د افغانستان په مختلفو سیمو کې او همداسې دوی مالداري لري، مالونه ساتي او د ژوند هغه کومې اړتیاوې چې وي د همدغو لارې څخه پوره کوي. نو ګران زده کوونکو دا متن خو مو ولوست. At the end of today's lesson, my dear students, don't forget you have homework. د نن ورځې درس په وروستیو شیبو کې کورنۍ دنده لري، هیر مو نشي، باید کورنۍ دنده ډېره مهمه ده، باید په سمه توګه یې ترسره کړئ. My dear students, pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. اوس مو قلم او کتابچه چمتو کړئ او سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده ولیکئ. Homework کورنۍ دنده. Write the reading passage of page 74. تاسو به د 480 پاڼې دغه متن به لیکئ. چې کله مو ولیکو نو د افغانستان د زراعت په اړه به نور به هم پوه شئ. مختلف کلمې چې مخې ته درځي په نښه کړئ، معنا یې همداسې لکه ما چې درته وژباړله دغه متن مې درته وژباړه، تاسو به یې همدغه ژباړې نه مختلف کلمې په نښه کړئ تر څو یې په سمه توګه زده کړئ. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست سم په لاس سپارم. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.